درس مو نه په انګلیسي ورکړی و د ځینو شاګردانو د تقاضا و د درخواست په خاطر دا درس انشاءالله په پښتو تشریح کوم که څه هم زموږ کریکولم په انګلیسي باندې دی ولې د ځینو شاګردانو د تقاضا په خاطر دا نوی درس به په پښتو دلته تشریح کوم توجه وکړئ نوي درس ته بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس موږ طاقت لرونکې معادلې لوستلې وې دغه تعریف مو داسې وکړئ چې هغه معادلې چې په توان کې یعنې په طاقت کې نامعلوم یا مجهول شی په توان کې وي نو هغه طاقت لرونکې معادلې یا exponential equation ویل کېږي ورته لکه دلته وی مثال او بل که په قاعده کې موږ مجهول ولرو نو هغه ته طاقت لرونکې معادلې نسو ویلی او همداراز دغه ډولونه مو لوستلي وو یو ډول خو دا و چې ا په توان د اف اف ایکس مساوي په ا په توان د جی د ایکس وي یعنې قاعدې سره مساوي وي او قاعدې خلاف د یوه وي او مثبت ثابت اعداد وي نو په دې صورت کې دغه حل څنګه کېده هغه توان نوم سره مساوي کول دا یو ډول و او بل ډول دوم ډول دا و چې که یو طرف ته طاقت لرونکې افاده او بل طرف ته ثابت عدد ولرو نو دا لوګاریتمي افادې ته اړه وه او په هغه شکل یې اړه وه یا د ایکس یا د نامعلوم یا مجهول قیمت را پیدا کوو او دریم ډول دا و چې دواړه طرف ته طاقت لرونکې افادې ولرو ولې قاعدې او توانونه دواړه سره مختلف وي په هغه صورت کې چې قاعدې هم مثبت وي او د یوه په خلاف وي نو د ده د حل طریقه دا وه چې د دواړه خواو به لوګاریتم نیسو او په دې شکل بیا دواړه خواو په یوه قاعده باندې په عین قاعده لوګاریتم نیسو او بیا پس دغه نه د معادلې به حلوو او څلورم ډول دا و چې هغه طاقت لرونکې معادلې چې دغه شکل ولري یعنې یو ضرب د ا په توان دی 2fx جمع c2 ضرب د ا په توان دی fx جمع c3 مساوي په صفر وي ا یو مثبت عدد او خلاف د یوه وي نو دلته بیا موږ ا په توان د f of x مساوي په y قبلوو چې دا بیا c1 ضرب د y مربع جمع c2 ضرب د y جمع c3 مساوي په صفر په دغه شکل باندې تبدیل کړل چې دا دومه درجه نه معادلې دي چې بیا موږ په مختلفو طریقو چې تر ټولو زیاته معموله طریقه د تجزیه طریقه وه هغه تېر درس کې مو دا سوالونه حل کړل او د هر ډول په هکله باندې مو څو مثالونه هم حل کړل او دغه په څنګ کې ځینې کارخانګیانې موږ تاسو ته درکړې وې چې خدای دې وکړي چې هغه مو حل کړي وي نن انشاءالله یو نوی ډول د طاقت لرونکې معادلې وایو چې به انشاءالله اوس شروع کړو پنځم ډول د طاقت لرونکې افادې داسې افادې چې طاقت لرونکې معادلې داسې معادلې وي چې دغه شکل ولري سی یو ضرب د ا په توان د اف ایکس جمع سی دوه ضرب د بي په توان د اف ایکس جمع سی درې مساوي په صفر چې ا او بي دواړه یعنې قاعدې دواړه سره مثبت اعداد وي او خلاف د یوه وي او د دواړه حاصل ضرب مساوي په یوه وي که د دواړه حاصل ضرب مساوي په یوه وي نو بي مساوي کېږي یو پر ا د بي په عوض د ده قیمت یږدو چې دا سی یو ضرب د ا په توان د اف اف ایکس جمع سی دوه ضرب د یو پر ا کل په توان د اف اف ایکس جمع سی درې مساوي په صفر سره مساوي کېږي که دلته مخرج مشترک ا په توان د اف اف ایکس ونیسو نو دلته دواړې خواوې په ا په توان د اف اف ایکس سره ضرب کړو نو دا سی یو ضرب د ا په توان د دوه اف اف ایکس جمع سی درې ضرب د ا په توان د اف اف ایکس جمع سی دوه مساوي په صفر کېږي او بیا نه دغه ا په توان د اف اف ایکس وای
قبله و چې بیا د ده په عوضه که دا کښېږدو نو بیا هم سی یو ضرب د وای مربع جمع سی درې ضرب د وای جمع سی دوه مساوي په صفر کېږي چې په دې صورت کې بیا هم دومه درجه یوه معادله لرو او د ده حل به نور هغه تېر درسو کې څه رقم چې حل کړي وو په همغه شکل به دا حلوو. په مثال په ډوله درې په توان د درې اکس جمع درې په توان د یو منفي درې اکس منفي څلور مساوي په صفر په دې معادلې کې وایي د اکس قیمت پیدا کړي. نو اوس موږ دلته که دا دغه شکل ته واړوو نو دا داسې لیکو چې درې په توان د درې اکس جمع درې ضرب د یو پر درې په توان د درې اکس کېږي، یعنې دغه درې په توان د یو منفي درې اکس د منفي توان مخرج ته بیا توان مثبت کېږي، نو درې په توان د یو خو دا درې سو ضرب د یو پر درې په توان د درې اکس منفي څلور مساوي په صفر دی. اوس دواړې خواوې په درې په توان د درې اکس سره ضربوو. که دواړې خواوې ضرب کړو نو دا داسې شکل نیسي چې درې په توان د درې اکس کل مربع منفي څلور ضرب د درې په توان د درې اکس جمع درې مساوي په صفر سره کېږي. دلته موږ درې په توان د درې اکس یو بل متحول مثال لکه وای دته مساوي کوو، نو په دې حالت کې دا د درې په توان د درې اکس په عوض د ده قیمت یعنې د وای د جنس دا مساوي کېږي چې وای مربع منفي څلور وای جمع درې مساوي په صفر دی، چې دا یو دومره درجه نه مساوات دي یا معادلې دي چې دا په تجزیه باندې موږ حلولی سو چې درې که تجزیه کړو منفي درې منفي یو نیولی سم. ولې مې منفي درې منفي یو ونیو؟ ځکه چې د حاصل جمع یې منفي څلور سي یا داسې معنی وای مربع تجزیه کوم وای ضرب د وای راځي او د دې متقابل یا معکوس ضریبونه یعنی وای ضرب منفي یو او وای ضرب منفي درې مجموعه باید موږ ته منفي څلور وای راکړي. په تېر درس کې ما دا په جزئیات تشریح نه کړل، کېدای شي تاسو سوال ولرئ ولې د ده طریقه داسې ده. یعنی نو بیا مخته ځو چې دا مساوي کېږي وای منفي درې ضرب د وای منفي یو مساوي په صفر. د دوو ضریبو حاصل ضرب که مساوي په صفر وي نو دغه د دوو ضریبو نه یو ضریب حتمي باید مساوي په صفر وي. نو دلته وای منفي درې که مساوي په صفر سي نو وای یو مساوي په درې کېږي او وای منفي یو که مساوي په صفر سي نو وای دوه مساوي په یوه باندې کېږي. ولې وای په حقیقت کې څه شی و؟ نه وای خو نه لوړ موږ ولیدل چې درې په توان د درې اکس دی، نو دلته درې په توان د درې اکس مساوي کېږي په درې یا درې په توان د درې اکس مساوي کېږي په یوه. که درې په توان د درې اکس مساوي په درې سي نو دا خو درې توان یو دی، نو قاعدې سره مساوي دي، توانونه سره مساوي کوو. درې په توان درې اکس وبخښئ درې اکس مساوي کېږي په یوه باندې، نو اکس یو مساوي کېږي یو پر درې باندې. که درې په توان د درې اکس مساوي په یوه وي نو دغه درې په توان د درې اکس د یو موږ داسې لیکلی شو چې درې په توان د صفر سره، نو دلته قاعدې بیا سره مساوي دي او توانونه سره مساوي کېږي، نو درې اکس مساوي په صفر دی، نو اکس دوه مساوي کېږي په صفر باندې. نو دا دوه حله لري، یو اکس یو چې یو پر درې دی او اکس دوه مساوي په صفر سره دی. د دې ډول په هکله باندې ستاسو په ریاضي کتابو کې چک یور سلف اتلسم نمبر چک یور سلف ستاسو کارخانګي ده، نو انشاءالله هغه به حل کوي. د طاقت لرونکو معادلو بل ډول دا دی چې د دواړې خواوې ته طاقت لرونکې افادې ولري، په هغه صورت کې چې قاعدې سره مساوي نه وي. مثال یوې خوا ته ټولې قاعدې A وي، بلې خوا ته ټولې قاعدې B وي، نو په دا دواړه خواو کې موږ هغه طاقت لرونکې افاده چې تر ټوله کوچنی طاقت ولري هغه مشترک نیسو دواړې خواو ته. آخر دی په پای کې داسې یو شکل نیسي چې الفا ضرب د A په توان د F of X مساوي کېږي بیتا ضرب د
بی توان دی جی اف ایکس نو بیا په هغه شکل سره بیا نه دی حلوو یا مجهوله پیدا کوو. مثال په ډول دلته په مثال کې وینئ چې 2 په توان د x جمع 4 جمع 2 په توان د x جمع 2 مساوي کېږي 15 په توان د x جمع 1 جمع 3 ضرب د 15 په توان د x. که دې طرف ته وګورو نه دلته قاعده 2 ده او توان 2 په توان د x دی چې دی په منځ کې مشترک دی او همچنان دې خواته 15 په توان د x او 15 په توان x یعنی قاعده 15 ده 15 په توان د x دا طرف ته سره مشترکه ده. نو دا دواړه خواو کې 2 په توان د x او 15 په توان د x دې خواته سره مشترک نیسو داسې نیسو 2 په توان د x ضرب په چپ لاس کې 2 په توان د 4 جمع 2 په توان د 2 پاتې کېږي مساوي کېږي راسته لاسته 15 په توان د x مشترک نیسم نو هلته 15 په توان د 1 یعنی 15 جمع 3 پاتې کېږي په ضریب په شکل باندې. نو دلته چې 2 په توان د x 2 په توان 4 14 جمع 2 په توان د 2 4 مساوي کېږي 15 په توان د x خپله 15 جمع 3 8 دلته پاتې کېږي. نو دلته 14 جمع 4 شل ضرب د 2 بخښئ شل ضرب د 2 په توان د x مساوي کېږي 8 ضرب د 15 په توان د x پاتې کېږي دواړه خواو ته 8 ضرب د 15 په توان د x پاتې کېږي. نو دلته دواړه خواوې تقسیم دي 2 په توان د x او 8 کومه یعنی 2 په توان د x ضرب د 8 2 په توان د x ضرب د 8 دا چې خاطر کومه ځکه چې طاقت لرونکې افادې یوې خواته او ثابت عدد بلې خواته بوځو. نو دلته 8 د 8 سره نه اختصاریږي او 2 په توان د x د 2 په توان د x سره اختصاریږي چې یوې خواته 2 په توان بخښئ شل پر 8 مساوي کېږي په 15 په توان د x پر 2 په توان د x چې دا داسې نکلی شو که دا اختصار کړو نو دا 2 دا 15 په 4 باندې اختصار کړو 15 پر 2 مساوي کېږي. دلته ما قاعده توانونه سره یو شانته دي نو د توانونه یو توان او قاعده سره ویشو یعنی 15 پر 2 خپل په توان د x یوې خواته 15 پر 2 په توان د یو او بلې خواته 15 په توان د 15 پر 2 په توان د x لرو یعنی 15 پر 2 په توان د x مساوي کېږي په 15 پر 2 په توان د یو. نو چون قاعده سره مساوي دي توانونه هم سره مساوي کېږي نو x مساوي کېږي په یو سره دا د دې حل شو. نو راځو دوم مثال ته 4 په توان د x منفي 3 په توان د x منفي 1 پر 2 مساوي کېږي 3 په توان د x جمع 1 پر 2 منفي 2 په توان د 2x منفي 1 دلته وایي چې د x قیمت را پیدا کړي. نو موږ دلته بیا هم لکه تیر مثال کې څنګه وکړل دلته هم وینو چې مشترک ضریبونه کوم یو دي یا څه ډوله مشترک ضریبونه سره پیدا کولی شو 4 په توان د x منفي 3 په توان د x 3 په توان د منفي 1 پر 3 داسې لیکلی شم چې 1 پر جذر د 3 ځکه 3 په توان د 1 پر 2 په حقیقت کې جذر مربع د 3 ده مساوي کېږي په 3 په توان د x جمع 1 پر 2 داسې لیکلی شم چې 3 په توان د x ضرب د جذر د 3 بیا 3 په توان د 1 پر 2 جذر د 3 دی منفي 2 په توان د 2x 2 په توان 2 4 راځي 4 په توان د x ضرب د 2 په توان د منفي 1 پر 2 لیکم. نو دلته ادامه ورکوم 4 په توان د x منفي 1 پر جذر د 3 ضرب د 3 په توان د x مساوي کېږي جذر د 3 ضرب د 3 په توان د x منفي 1 پر 2 ضرب د 4 په توان د x سره
که ووینو دلته 4 په توان د x او 3 په توان د x دوه مختلفه طاقت لرونکي افادې لرو، نو کوشش به وکړو چې دغه مختلف القاعده طاقت لرونکي افادې داسې حالت ته راولو چې یوې خواته دواړه د یوې قاعدې نسی او بلې خواته هم دواړه د بلې قاعدې نسی. نو دغه دواړه طرفو ته به زه یو پر جذر د درې په توان د x او یو پر دوه ضرب د 4 په توان د x دواړه خواو ته به جمع کړم. یو پر دوه 4 په توان د x جمع یو پر جذر د 3 په توان د x. دا د سره ختمیږي خلاصیږي ځکه یو منفي دی یو مثبت دی، په حالت جمع کې دواړه سره منځه ځي، دا دواړه د منځه ځي، نو یو طرف ته پاتې کېږي 4 په توان د x جمع یو پر دوه 4 په توان د x مساوي کېږي بل طرف ته جذر د 3 ضرب د 3 په توان د x جمع یو پر جذر د 3 ضرب د 3 په توان د x. نو دلته هم 4 په توان د x 4 په توان د x 3 په توان د x 3 په توان د x مشترک نیولای سو. راځي چې دا مشترک ونیسو. 4 په توان د x دلته یو جمع یو پر 2 پاتې کېږي او دې خواته 3 په توان د x جذر د 3 جمع یو پر جذر د 3 پاتې کېږي. که دا خلاصه کړو دا کېږي 3 پر 2 ضرب د 4 په توان د x دې خواته دا مساوي کېږي جذر د 3 ضرب جذر د 3 جمع یو 4 پر جذر د 3 ضرب د 3 په توان د x. دواړه خواوې په 3 پر 2 ضرب د 3 په توان د x لیکم ځکه چې طاقت لرونکي افادې یوې خواته او ثابت عدد بلې خواته بوځم. نو دا د دې څخه خلاصیږي او دا هم د دې څخه اختصاریږي. نو که ادامه ورکړو یوې خواته 4 پر 3 په توان د x پاتې کېږي او بل طرف ته 4 پر جذر د 3 ضرب د 2 پر 3 یا دا کېږي 4 ضرب د 2 8 او دې خواته هم جذر د 3 ضرب 3 ضرب د جذر د 3 کېږي. یا دا داسې هم لیکلی سم چې ادامه ورکړم 8 د 4 قاعدې معنی کې ولیکم 4 په توان د 3 پر 2 او دلته 3 ضرب د جذر د 3 کې ولیکم د 3 توان یو دی او جذر د 1 پر 2 دی. که بیا هم سره توانونه جمع کو ځکه قاعدې یو شانته دي نو 3 په توان د 3 پر 2 راځي. بیا هم نو دا داسې لیکلی شو چې توانونه سره مساوي دي قاعدې تقسیمو 4 پر 3 کل په توان د 3 پر 2. یوې خواته لرو 4 پر 3 په توان د x او بلې خواته لرو 4 پر 3 کل په توان د 3 پر 2. نو دا دواړه سره مساوي کو مساوي کېږي 4 پر 3 په توان د 3 پر 2. چون قاعدې سره مساوي دي توانونه هم سره مساوي کېږي نو دلته x مساوي کېږي په 3 پر 2 سره. راځئ دریم مثال بل کو 2 په توان د x جمع 2 په توان د x جمع 1 جمع 2 په توان د x جمع 2 جمع 2 په توان د x جمع 3 مساوي په 1.5 سره. دلته چې ووینو نه په ټولو حدونو کې 2 په توان د x سره مشترک دی نو دلته 2 په توان د x مشترک نیولی شو. 2 په توان د x ضرب دی هغه اول حد کې یو پاتې کېږي ضریب په بل کې 2 په توان د یو په دوم کې دریم هغه کې 2 په توان د 2 ځکه 2 په توان د x مشترک نو 2 په توان د 2 پاتې کېږي جمع دریم حد کې 2 په توان د 3 مساوي په 1.5 سره. نو 2 په توان د x ضرب دی 1 جمع 2 3 جمع 4 9 جمع 8 15 مساوي په 1.5 سره. دواړه خواوې 15 وویشو 15 د 15 سره اختصار شو 15 د 1.5 سره 2 په توان د x مساوي په 2 په توان د 1 پاتې شو. چون قاعدې سره مساوي دي نو توانونه هم سره مساوي کېږي x مساوي په 1 شو.
د دې موضوع په هکله باندې په کتابو کې ما چک یور سلف 19 ستاسو کارخانګي ده چې انشاءالله ده به ترسره کړي